چا راته وي په تا مینه یم نو دې لطیفې پسې مې ډېر وخندل. چا راته وي په تا مینه یم نو دې لطیفې پسې مې دې لطیفې پسې مې ډېر وخندل. او په یو درمانه زه چې کله هم مسافرۍ له ځمه ما له سامان کې مور اول جامې د کار کېږدي. سلامونه خوږو ستړي مه شئ، جاوید شاه درمان یمه. تاسو وینئ موږ سره خوږ سړی بیا ولاړ دی، ساګر جان سرډیرو ته راغلي یو 400 ته. دې نه مخکې هم زموږ یو خپرونه ریکارډ شوې وه، بیا ډېرو ملګرو بار بار فرمایش و چې نور شعرونه به کله ریکارډ کوئ. او بیا خاص کر زموږ هغه ټیک ټاک کران ملګري کوم چې ټایپسټ چلوي نو هغوی بیا پوښتنه کوله چې سی صاحب دی نو ساګر جان له راغلي یو. دغلته کې نور هم ملګري بله ناست دي رسره، خو هغوی جدا یو خپرونه بله ریکارډ کوو انشاءالله، هغوی به راسره په هغې کې ټول ناست وي. ساګره دویمه خپرونه ده، ستړي مه شئ. ډېره زیاته مننه درمان صاحب او ستاسو د راتګ او بیا د راتګ او بیا د مینې راوړلو. نو ما خو تېر ځل هم تاسو ته ویلي چې دا شنغر خاوره ده او ستاسو مینه ده چې تاسو ته راځئ. مننه کوم ستاسو دغه ملګرو چې زموږ دغه شعرونه تاسو خوښ کړي وو، تاسو بیا راوستئ نو بیا حاضر یو که خیري چې څومره تاسو وایي حاضر یو. نو ساګره پوښتنې خو ما تېره خپرونه کې کړې وي، تاسو نه زه وایم چې ډایرکټ شعر ووایو. ښه ده، ښه بلکل ښه ده. او ارشاد جي چې بېګا مې دې خبرې سر وښلې چې دا وطن د چا نظر وښلې. بېګا مې دې خبرې سر وهلې چې دا وطن د چا نظر وهلې. یوه کنجکه په تورخم تړمه دې نفرتونو لر او بر وښلې. یوه کنجکه په تورخم تړمه دې نفرتونو لر او بر وښلې، یا په بارداره ونه کاڼي ورو یا مو هغه بوټي اکثر وښلې. ډېر ښه دی یاره، بلکل. او چا چې الوت په ځان جوړ کړی مودام مونږه ترې دلته کې وزر وښلې. او څه ستمونه نازولي وستا درمان صاحب، څه ستمونه نازولي وستا څه مونږ په زور کاڼو ته سر وښلې. ډېر ښه دی. څه ستمونه نازولي وستا څه مونږ په زور کاڼو ته سر وښلې. او د لیونتوب بلا په سر واخلمه ستا په لټون کې مې خپل ور وښلې. دا بیا ووایه. د لیونتوب بلا په سر واخلمه ستا په لټون کې مې خپل ور وښلې. او ساګره تا باندې تنقید کوونکي یارانو لوټه باندې غر وښلې. ډېر ښه دی یاره، بیا ووایه ته دا شعر. ساګره تا باندې تنقید کوونکي یارانو لوټه باندې غر وښلې. ډېر ښه دی یار. تاسو به ووینئ چې چا له به تصویر جوړوم. تاسو به ووینئ چې چا له به تصویر د دې وطن نوي سبا له به تصویر جوړوم. او راشئ زما پن له داد ورکئ د سحر لیونو، ناس په تیاره کې یم رڼا له به تصویر جوړوم. ډېر ښه دی. او د وخت څپېړو راته دغه هنر هم ښودلی، خپله به جاړم او خندا له به تصویر جوړوم. ډېر ښه یار، د وخت ډېر ښه شعر دی. څپېړو راته دغه هنر هم ښودلی، خپله به جاړم او خندا له به تصویر جوړوم. او داسې مې یاد دي ستا د مخ نقوش ګلمخي یاره، تا ته به نه ګورم او تا له به تصویر جوړوم. دا بیا ووایه. داسې مې یاد دي ستا د مخ نقوش ګلمخي یاره، تا ته به نه ګورم او تا له به تصویر جوړوم. او د امن ناوې که سرتوره ده خو زه به ورله سره د ټیک سره د شا له به تصویر جوړوم. او زما په غرونو لمبې بلې دي ښارونه سوي، ساګره ته وایه نو چا له به تصویر جوړوم. ډېر ښه دی یاره، ډېر ښه. خیر دی که تا زما سېزلی تصویر، خیر دی که تا زما سېزلی تصویر، ما دې په زړه پورې نیولی تصویر. چې خپل غزل له رنګینۍ ورکړم ما ته راولېږه یو ښکلی تصویر. واه دا ووایه ته بیا. چې خپل غزل له رنګینۍ ورکړم ما ته راولېږه یو ښکلی تصویر. ما پوهوي د ژوندانه په رموز ستا خبرلوسه نازولی تصویر. ستا خبرلوسه نازولی تصویر. د چا د مات زړګي ټوټې دي پکې، د چنار سوري ته شلېدلی تصویر. زما رقیب شي او په تا مین شي، ما چې د چا ته هم ښودلی تصویر. زما رقیب شي او په تا مین شي، ما چې د ښودلی تصویر. جانانه ستا د مصور نه لوګې ما دې په سر سترګو منلی تصویر. نه غزل اوري او نه داد راکوي، مړه جانانه ستا د اغلی تصویر. نه غزل اوري او نه داد راکوي، مړه جانانه ستا د اغلی تصویر. او بېوسي داسې په ساګر خوره ده، ځوانۍ کې شومه ښلی تصویر. ډېر ښه دی. ما چې لیدلی دی قسم دی نو زړه رانه تللی دی قسم دی نو. دلته کې مینه کول کفر کول دا داسې کلی دی قسم دی نو. دلته کې مینه کول کفر
مینه کول کفر کول دا داسې کلی دی قسم دی نو ستا به قسمت کې والی نه وي ګنې ځان مې وجلی دی قسم دی نو ستا به قسمت کې والی نه وي ګنې ځان مې وجلی دی قسم دی نو پیره تعویز دی ټکی کار نه کوي ټول مې خوړلی دی قسم دی نو او عقله د زړه سره اوس څه وکړم زما خو ملی دی قسم دی نو لوی پېښور دی دلته قات خو نه دی لوی پېښور دی دلته قات خو نه دی کول یزه حسن میرات خو نه دی لوی پېښور دی دلته قات خو نه دی ښکلي یزه حسن میرات خو نه دی حسن میرات خو نه دی ملا مثال د جنت نه موندو نو ما ورته وی لکه د سوات خو نه دی دا بیا ووایه ملا مثال د جنت نه موندو نو ما ورته وی چې د سوات خو نه دی ما ورته وی لکه د سوات خو نه دی او زړه نو دا څه په خوله راوځي بهر څه په وړومبي ځل ملاقات خو نه دی زړه نو دا څه په خوله راوځي بهر څه په وړومبي ځل ملاقات خو نه دی هر څوک والله بت شکن نشي کېدی دا کار د لات او د منات خو نه دی او په یو خندا یې ترېنه نشي وړلی د ساګر زړه دی څه خیرات خو نه دی خپل فکر په سودا مین دی دا سړی ټیک چېرته په چا مین دی یو سړی هغسې سپوږمۍ ته ناست وي یو سړی اوس هم په رڼا مین دی یو سړی هغسې سپوږمۍ ته ناست وي یو سړی اوس هم په رڼا مین دی یو سړی اوس هم شاعري کوي لا یو سړی اوس هم په ښکلا مین دی او یو سړی اوس هم په دعا کې جاړي یو سړی اوس هم په خندا مین دی یو سړی اوس هم په دعا کې جاړي یو سړی اوس هم په خندا مین دی یو سړی اوس هم چند ته نه پرېږدي څوک یو سړی اوس هم په رښتیا مین دی او دا ساګر ښه هغسې دا ستا دی مینې دا ساګر ښه هغسې په تا مین دی د هجر شپې پسې مې ډېر دا راته ویمه چې د هجر شپې پسې مې ډېر وخندل ستا په وادې پسې مې ډېر وخندل او ستا د نظر سرور یې نه پاسوو هرې نشې پسې مې ډېر وخندل او بېګا بارانو ځای په ځای څڅېده خپلې کوټې پسې مې ډېر وخندل بېګا بارانو ځای په ځای څڅېده خپلې کوټې پسې مې ډېر وخندل چا راته وی په تا مینه یم نو دې لطیفې پسې مې ډېر وخندل چا راته وی په تا مینه یم نو دې لطیفې پسې مې ډېر وخندل او په یو ګیدړ پکې زمری ویروي یو ډرامې پسې مې ډېر وخندل او یوه واده مې ستا یاده کړه یوې پسې مې ډېر وخندل یوه واده مې ستا یاده کړه یوې پسې مې ډېر وخندل ساګره دې چې راته بیا وخندل ساګره دې پسې مې ډېر وخندل په لار مې وچ نه شو باڼه تر کوره ته یادېدې راته له زړه تر کوره په لار مې وچ نه شو باڼه تر کوره ته یادېدې راته له زړه تر کوره او څومره په نه زړه درنه راغلمه نن ځان مې په ځان پسې راښکته تر کوره زه بنجاری شوم د یار کوڅه کې ما ورله وړي وو رانجه تر کوره زه بنجاری شوم د یار کوڅه کې ما ورله وړي وو رانجه تر کوره او لکه ماشوم یې په شا در کتل ما لاس نیولی او خپل زړه تر کوره لکه ماشوم یې بیا در کتل په شا در کتل ما لاس نیولی او خپل زړه تر کوره او هغه دې یاد شي چې به ما نه تللي ستا به وتلې وه چې خوله تر کوره هغه دې یاد شي چې به ما نه تللي ستا به وتلې وه چې خوله تر کوره او تا چې ورک کړی یم ورک یم له بیا دې رانه وستمه زه تر کوره دا بیا ووایې تا چې ورک کړی یم ورک یم له بیا دې رانه وستمه زه تر کوره او ته مخه ښه کې تندی مه بوټوه دا مې بیا ښه وخوري مازغه تر کوره ته مخه ښه کې تندی مو بوټوه دا مې بیا ښه وخوري مازغه تر کوره او ساګر ته هسې وی یاد شوی مې ولې ورتلی نه شولې ته تر کوره ډېر ښه دی پس له ماتېدو مې هم روان ګوري ژوند راته په یو دوه کې حیران ګوري او زموږ په حال باندې خاموشه دی او له یو مودې راته اسمان دا او ساګر جان موږ سره تاسو ته به لا ډېر ښه شیونه واورېدل انشاءالله بیا به هم راځو دی له بیا به هم راځو تاسو څخه هم یو جهان مننه چې موږ سره تر دې دمه اجازت غواړو د الله په امان